الله أكبر الله أكبر رب المشرقين ورب المغربين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زما سره نن داسې دوه ماشومان ناست دي چې یو اذان وینر دی او یو د قیرت وینر دی. دا محمد حماد دی، دا محمد سالار دی. محمد حماد چې دی د آنلاین مقابله شو وه، 2900 کسانو په هغې کې پارټیسپیشن کړی خو اذان ده ګټلی و. او دا محمد سالار چې دی دا نیشنل وینر دی د قیرت او په انټرنیشنل مقابلو کې هم حصه اخیستې ده. دواړو سره خبرې کوم، د ده نه به اذان اورم او د ده نه به قیرت اورم. اول و ته په خیرالی ویم. وعلیکم السلام. الحمدلله زه بایس ممالکو کې فرسټ نمبر راغلی وم او ستاسو ډېر شکریا ادا کوم. سبق وایې سویم کې؟ سلورم کې. سلورم کې مونږ ته اذان ویل شي؟ او جی. الله اکبر الله اکبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله ترس در ته چا خودل دی؟ دا مدرسه رحیمیه کې افس کړی والته سواد کې. او جی. دا محمد سالار دی، دا څوم د سواد یې؟ او جی. ها بچو ته قیرت په مقابلو کې ساغستره په پټول پاکستان کې؟ او جی. سبق وای؟
سويم كي السيكست كي او كما مدرسه كي مدرسه وشاق القران نو مونږ ته بنن د قران پاک کما حصہ وره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والأرض وما طحاها ونفس وما سواها صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. أوعد يا غستي دي أوجي مقابلة كم زيك شو یہ مراکش کیم شی ہوا آن لائن ہوا ایران کیم شی ہوا مراکش کی میں پوری دنیا کی میں پنجم پوزیشن آگستے ہوں ماشاء اللہ پا پاکستان کی پاکستان کی میں ٹول پاکستان کی میں سیکنڈ پوزیشن آگستے نور برا طرف قرآن پاک کا محصہ تلاوت کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ فبأي آلاء
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي صدق الله العظيم. جی قدرمنو کتون کو دا دو ما شومان تا شولی دل دا د سواد سره د دوی تعلق ته او ماشاءالله دیو ډیر بهترین موازین دی او بل اوارد وینینګ قاری دی اذان کې دوی مقابله ګټل او د دوی خو تاسو خبرې وورې دي نو الله دې کې چې په مر روان وخت کې د دوی نه ډیر غټ انسانان جوړ شي او د دې دین اسلام او د دې خاورې خدمت ته الله واخلي. امید لرم پروګرام به مو خوښ شي. اجازه غواړم د الله په امان.